سوشل میډیا ولا تم ویم چې زه خو شوی نیم، زه چا وهلی نیم، زما باندې حمله نه شوی، نو تاسو داسې پوسټ مه لګوئ، که نه زه دا کلم کلم چیلنج تر کوم چې زه به په هغې سړي بیا هر جانه کوم. نو د هغې نه دا ښه ده چې د فیسبوک بدماشانو مخامخ خو تاسو راتلی نه شئ، د فیسبوک په څه بدماشي مړه چې پوسټ شایع شو، پلانکی سپین خاندیسی شو، سپین خاندیسی شو، سپین خاندیسی شو. زه به درته یوه خبره دا وکم چې د کابلیان وروڼه دي، زما خیال دی په دې سواد کې خوښ نه دي، دا شین چای دې په سود نه دی چې دا خرڅ کې ځانه لس شل روپۍ پیدا کړي. ته دا غواړې چې سپین خانې په 24 ګنټې کې دې خپل ملک ته رخصت کړي؟ دا غواړې اوس را باندې دا شین چای والا ځغلی؟ ګوره، یو خبره مې واورئ، چې کار کوئ نو په ایمانداری کوئ. زه به دا خبره وکړم چې تاسو اسلام علیکم رور، څوک د کوم ځای نه سب ویل غواړي؟ وروره، تاسو ته په دې پروګرام کې هرکلی. جی هلکه، ولې خاندل؟ ولې دا لایټ مال نه بند کړی؟ د پاکستان بجلی د سی راځي، دا لایټ سب د ما خپل لایټ تا ته جلاو کو. زه ته خپل خبره کوه، الکه ته خپل خبره کوه، هم زه اورم. منظور پښتون څه شی دی؟ خر دی که ټټو دی که څه شی دی؟ الک نه دی مړ، زه پسې درغلی وم پټشی ورانه سړیا، ټول په کورسو کې ننوتې وای، ټوپۍ او کوزې کړې، درغلی ده پسې نه ومه کابل ته. هغه ورځ یو یاره شوه، هغه ورځ دې یاره شوه چې د کورسۍ نه شاته پټ شوی وې. نو غیرتي وې، غیرتي راوته به راپسې کنه، غیرتیانو اے غیرتیانو. تاسو صرف ګوره زما خبره واوره، ګوره یو خبره زما واوره، ګوره یو خبره زما واوره. زه چې یو کار کوم کنه سریانې کوم، او دې شرطګر چې دي د هغو نه موږ سرونه کټ کوو، او چې څوک پاکستان نه مني او سپین خان نه مني، نو تا ته خو بیا پته ده د سپین خان د خوی نه خو خبره یې کنه، چې زه درالم ټول رپېدی بیا ستا پلار به منی؟ ته کومې خبرې کوې؟ ته پاکستان نه منې نو بیا خو اوټ، بیا خو تللی شې. ته چې منې، ته چې منې، ستا د ګرون نه زما د پاکستان جنډه ولې وته؟ ما له جواب را مړه بکواس مه کوه، بلکه ته خرج بیا ګوره. زه ګوره یوه خبره زما واوره، چې د پاکستان په جنډه پورې به مذاق نه کې، دا یوه خبره زما واوره، ته په دې پاکستان کې پا پاتې کېږي، په انډیا کې نه پاتې کېږي. ورشه د انډیا فوج وګوره، زما د پاکستان فوج وګوره، د شام فوج وګوره، ګوره هلته کې ولې دما کې کېږي کنټرول کولی نه شي. السلام علیکم ورور، د کوم ځای نه څوک خبرې کوې؟ جی وای، سب ویل غواړی؟ جی زندہ باد، زندہ باد. جی جی زمن رور ہے رورا. جی جی وای، سواد کی رورا؟ پس سواد کې اولی سواد اخبار په دفتر کې. سوره او زما خیال ستا خور بم دمای کنه الګه. اے ورګه زما خبر اوسوره، ستا به خزم دمای، ستا به مورم دمای، ستا به خز، ستا به خورم دمای، ته هر بس بچیا، ستا پلارم دمو،
ستا پلاروم دمو او ستا پلار به بړوا او خزی به چلولې داسې ټلیفونونه ګوره هلو څوک ته کم ځې نه الو اواز در زیرو راځمه څوک ته کم ځې نه جی الو یاره دا اواز دې لږ راوباسه نو چې زه یې واورم که نه نو وس راغی خبره کوه مهربانی تم زنده باد خادر ته ووایه څه به ویل غواړې ستا په ښځه باندې د سپین خندا په چوڼۍ ومنډم ګوره کابلیانو ما ګوره مه مجبوره کوئ چې زه د دې سواد نه دا ګوره دا کابلیان سبا نه وباسم سبانه زمانه به تاسو شین چای خرڅ کوئ د سبانه نه مسخره مو چې هم دلته یې کونې ولګولې ډکېږئ تشېږئ السلام علیکم څوک ته کم ځې نه څوک خبرې کوي د کم ځې نه وای جی بالکل سپین خان حاضر دی جی یاره زه درته غږېږم که نړه خو مې ستړی شو سپین خان خبرې کومه وایه وروره څه به ویل غواړې به ستا سره بولېږیا شم زو دا داسې ده لکه خپله مور خور چې یوه کنځې ټیک شوه مهرباني ګوره کم سړی چې کنځل کوي هغه ځان ته کوي ما ته نه کوي اسان ته کوي او یاد ساتئ کابلیان وګورئ سبا نه کډې غاړې وروره شپ هله سبا نه ځئ شابه زما په سواد کې یو کونې لګولې دي شین چای خرڅوئ د مردار زامنو د یوه خبره مې واورئ چې د سبا نه به دا کابلیان نه دي دا به د پلنډاکي اړومه دا زما ستاسو سره واده شوه ټیک شوه زه دا خبره کول غواړم چې دا ډېر نران دي د فیسبوک نران دي نور دې له د ازمري زړه ورکړی سپین خوان خواله نشي راتلی او منظر پوښتنه یوه خبره زما واوره ته خو یو دې شرګرد دی او زما په سواد کې انتشار پیدا کول غواړي ګوره پرون چې کابلیانو کمې دماکې کړي دي ته ماته ووایا تا په دې ملک کې د پرېښودو هم نه دي مړه ګوره زه السلام علیکم ورور څوک ته کم ځې نه اواز دې راځي وروره څوک ته کم ځې نه زه سپین یم او که شین یم او خو خبره کوه السلام علیکم ورور څوک د کم ځې نه وعلیکم السلام څوک ورور د کم ځې نه جوړې تکړه یې ښه یې برابر یې تو څوک خبرې کوې وروره از سپین خان خبرې کوم قلری ده خپله وایه دی مادو دې شده مهربانی خو وګڼېږه سم وګڼېږه وروره زما ورور یې ډېر مې خوښ شوې جی زه پښتون یم پنجابي هم زما ورور دی سندی هم زما ورور دی بلوچي هم زما ورور دی ته په څه کم نظر باندې ګڼې جو که ته راله بل واده راکې جو چې در شومه چې بولو دغه ځای به بول وکړمه ګوډې وډې ولې ویم ته وایه بل واده کې او بل واده کې نو ویم زه ما خو یو کړی بل نه کوم گ
ګورا زه به تاسو ته خبره کوم د کیفیکې چې څومره ملګري دي زما په یورپ کې م زما ملګري دي او په سعودي عرب کې دوبۍ کې عمان کې او ملیشیا کې نو زه تاسو ته دا وایم په پاکستان کې دننه ګورا د پاکستان چې څوک خلاف دي منګه دا غو خلاف یو منګ دا نو وایو چې دا سیندې دی دا بلوچی دی او دا پنجابی دی منګه دا ټول رونه یو السلام علیکم رور څوک د کم ځینا محمد رحمان پروگرام کې هر کله برابر یې سب ویل غواړي الله دې خوشاله ساته آباد ساته ښه یې وروره پله لوایه ژوند دې څنګه تېرېږي مړی لیکي به خره دي نو چې اوس خره جو خره به کابلیان نه دي څه شی دی ګوره چې یو سړی ګوره اسرائیل زنده آباد وې تا خوسیم ناسی زما خیال نه چې په دوبۍ کې ناسی او که په ملیشیا کې ناسی تا ته دا پته نشته چې یاره داسې دي څه نه دي ګوره سوچ نه لرې لول ځان پوه کوه په خبره باندې کنزل خو هغه وکوئ کنزل خو زه خو کنزل واله نه یمه زه کنزل واله نه یمه زه ګوره کابلیانو ته وایمه که دا خوله تاسو لږه سمه وخوځوئ نو ښه به نه او دا کنزل تاسو ځان ته کوئ ماته خو نه کوئ او زما چې څونه مرګري دي هغو ماله دادنه راکوي دغه راکوي چې کوم او ما نه سوال کوئ زه به د هغې جواب درکوم دا نه ده السلام علیکم رور څوک ته کم ځینه ښه وایه جي په څه به ویل غواړئ هلکه سپین خان ته واسکه السلام علیکم رور وعلیکم السلام څنګه حال دی رور جانه ښه حیثیت دي ښه دی خیر دی جي تاسو خپل وایه څنګه حال دی ژوند دې څنګه تېرې کم ځې نه د اټلي نه ښه ښه وایه جي خیر دی جي الله دې خوشحاله ساته خیر دی روره خپل وایه ټیک ټاک دا راته ووایه رور جانه چې تا اسرائیل زنده آباد وې که پاکستان زنده آباد وې بالکل ټیک دی او پاکستان او پاکستان بالکل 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 ډېره ښکلې خبره دې وکړه وایه جي اسرائیل مرد آباد ولې نو سکې په انفار نو سکې نو څنګه ښه دي د مسلمان نه مسلمان سره کلمه ده د هغه سره ما دا خوټې دي استغفر الله بند کا ګوره زه به یو خبره تاسو ته وکړم ګوره کلمه یو ډېره عظیمه کلمه ده چې زموږ په تکابلی که نه د شین چې برانه نور خرس نه کې وایا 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 دا خپل خور مور کنزا استا په خزه غینو ماندم استا خور و غیم بلکا دا خور وستی و غیم اسلام علیکم رور سوک دا کم زینا خیر دی خانه سوک دا کم زینا جی وای جی سب ویل غواړی جی یه غیرتی شوی نو
غیرتی زوی ها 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 وایا جی جی رولے گا رولے گا رولے گا رولے گا پا قربانی رولے گا خواہ یار لوڑے پڑی بھی ماتی کڑی ہوئی لوڑے زخو پسی تلو ما خود کرسو دلان دی پڑ چیو با بٹخیل کی موالی دی زا غیرت غیرت کاری ہو کڑے رہنو ماشاء اللہ بالکل ڈیرا زیادہ تھا میرا بانی اللہ دی خوشحال سا تھا بالکل بالکل جی جی ایلر میکڑے ٹھیک شو جی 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 بالکل رہو لے گا مہربانی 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 سنگ چتا سو دے مرگری خبری واو رے دے گورا از ٹول کا بلیان نیا دو ما او ٹول زمان یو رونیو خو بازی نیو کسان پا کی کنزلو کی دا غوصا ذات نیو معلوم یا با شاخیل یا با ڈمی جو کنزلو کی جی جی گورا ادا کنزل چی تاسو کوئی دا زن تا کوئی ما تا نکوئی خپل خور مور کنزی زما پا کنزلو گورا سا پروانیش دا دا پا ما پورین خلی نا خوزو تاسو تا داویم چی دا کنزل منزل چی کوئی دا تاسو زن تا کوئی خوزو تاسو تا داویم لابیام تلیفونم میلاوی نزد تاسو تا داویم چی تاسو دا کنزلی منزلی کوئی دا زن تا کوئی ما تا نکوئی او گورا دا دی منگا بیا ٹریس سون کو چی دا کنزل سوک سوک کئی آغا منگا ٹریس کو خبا قیده ٹریس کو گورو دا گو بیا پنگا پکوانا دنڈی مندل شو اسلام علیکم سوک خبری که رکم زینا جی جی پواد سیب سنگال لے نو بالکل نو من خود دا وایو چی ارا دا کنزل چی دی دا دا سپک سڑی کار دے بالکل نو من خود دا وایو کنه چی تاسو دا کنزلو پزای یو خا خبر رو کئی نو خا بای ما دا خپل پیغام را کئی مهربانی اللہ دی خوشحال سا دا پواد خان مهربانی یو جهان مننا سنگا چی تاسو تا پتا دا چی دیر پا کی کنزل کئی دیر زنگ پا حمایت کی دی نوزو دا ویل گورا دیر چی کابلیان چی دی آغا پا کی کنزل کئی دیر کابلیان چی دا زنگ سپورٹ کئی لگیا دی زنگ خوئی لگا منگا اپریشیٹ کو لگا تول کابلیان دیسی ندی خوب بازی نی کابلیان پا کی دیسی دی چی اکثر کنزل و کی نو لگا دا کنزل چی دیسی دی دا دیتا زی ما تا نرازی منگا گورا کمی چاول چی استعمالو دا کابلیانو منگ نخورو دا کابلی فولاو چو اتوائی دا منگ خورو نو طول کابلیان خود دیسی ندی خوب بازی نی کسان چی دی نو آغا پا خپل اخپل پرتو گو بازی چی کنزل کئی نو آغا زان تا کئی ما تا نکئی سلام علیکم سوک دا کم زینا گورا سوک چی تلیفون کوئی خپل پیغام را رسوئی او کنزلو پا آدھگی کی مرا دھگوئی گورا کا بلے رے کا سندے رے کا بلوچے رے او کا زمنگا سواتین دی دا ٹول یو رون دی لگا دا منگا نو آئیو چی ارا
کابلیان بد خلق ته منګه دا نو واړو چیر کابلیان بد خلق ته خو په کابلیانو کې دشي خلق شته چې هغه غلط الفاظ استعمالي او دی خورشو ته دام پته نشته چې دا ټریس کیږي خو انوی زه به دا ووایم چې لکه یو سړی کنزل کوي نو هغه به ځان کنځي اما نه کنځي ځان کنځي چې دروند سړی د هغه به درنې خبرې چې سپک سړی د هغه به سپکې خبرې ګوره موږ د پاکستان زنده آباد خبره کوو موږ په دې پاکستان کې اوسیږو موږ لهم دا پکار دي چې یو سړی راننوځي او موږ ته پته لګي چې دا سړی غددار دی د انتشار پیدا کول غواړي نو پکار ده چې موږ یې ټول مخنیوی وکړو چې کوم فساد راځي زما په سواد باندې چې کوم فساد راغلی د طالبانو په شکل کې السلام علیکم ورور څوک د کوم ځای نه السلام علیکم ورور ها نو زه دا خبره کول غواړم چې ګوره دی وایي زه السلام علیکم ورور د کوم ځای نه ګوره زه دا خبره کوم چې یاره السلام علیکم ورور د کوم ځای نه خبرې کوي څوک خبرې کوي جوړې تکړه یې خوشحاله یې څنګه له نور هلو سوات نه په ما ګرانه څنګه الله خیر دی صحت دي ښه دی یاره جی دا آواز جو لږ رسلو راځي جی نو خبره مې دا کوله چې یو سړی درونی د هغه خوی به هم درونی د هغه مطلب داری دغه نو انشاءالله تعالی چې منګه د خپل پروګرام چې دی باقاعده یو 15 منټه کنټینیو ساتو او بیا به ستاسو نه اجازه تالو نو زه تاسو ته دا پیغام در کول غواړم که زما ملګري که په پاکستان کې دننه دي او که د پاکستان ملک نه بهر دي نو زه د هغو له دا پیغام ورکول غواړم چې زمونږ پاکستان چې دی د هغې فوج چې دی هغه ډېر بهادر فوج دی زمونږ څونه ای ټو زیډ چې څونه ایجنسیانې دي په هغو باندې موږ فخر کوو او موږ د هغو پکار ده چې موږ عزت وکړو ګره په بارډر باندې زما پاک فوج ځوان پروت دی موږ خوبونه کوو په کور کې ښه برابر هغو په کم تکلیف کې چې دي نو زه تاسو ته دا ویم چې د هغو قدر پکار دی د هغو عزت پکار دی دا نه ده چې پاک فوج زنده آباد موږ به زنده آباد وایو خدای څوک چې مرده باد وایو نو زه یم چې د دغه سړي نه مې سر کټ کړی ځکه چې ته په کور کې نه اودی او هغه ستا هلته کې په بارډرو جنګېږي په بارډرو پراته دي یو ځای کې بل ځای کې په یخنۍ کې په ګرمۍ کې او ګوره د خپل جان دغه ورکوي قرباني ورکوي د خپل او نو زه به دا خبره وکړم پوه نه شوم سیاچین زه به تاسو ته دا خبره وکړم چې په هغه زیګونو کې پراته دي او هغه خپله ډیوټي په ښه شان سره سنبالوي نو موږ دا پکار دي چې موږ د هغوی احترام وکړو موږ د هغوی عزت وکړو ځکه چې زموږ دپاره دومره کړاوونه کوي زموږ دپاره خپل جانونه قربانۍ نو زه به تاسو ته ګوره ما ته چې چا کنزل کړي دي هغه ما بخلي دي او ټول کابلیان او زموږ وروڼه دي او چې چا ما ته کنزل کړي دي ما د زړه نه بخلي دي او زه تاسو ته دا نه وایم او که زما د خولې نه زه هم انسان یم که زما د خولې نه هم داسې غلل الفاظ وتي نو زه د هغې معذرت خوایم خو زه هم انسان یم او زه به دا ووایم زه یو څو خبرې کول غواړم او بیا دا خپل پروګرام چې دی نو هغه اختتام ته رسوم او ختموم ځکه چې زم ستړی شوم په بل پروګرام زه به هم کوم بل به هم کوم روزانه به کوم خو زه تاسو ته دا پیغام در کول غواړم او خاص کابلیانو ته چې کوم سړی کنزل کوي مهرباني وکړئ کنزل ښه شی نه دی ښه شی نه دی سړی پې ډېر سپور ښکاري او ډېر زیات کچخ ښکاري نو زه کابلیانو ته یم چې دا زما وروڼه دي زه کابلۍ پولو خورم
زمان در منگواره که خرسیگی کابلیان اید گرد عرضه که دی زمان رونه دی پو کم از کم چه کم کابلیان دی او کنزل که نو گورا د منظور پشتون چی دی دا خپل آواز دی زمان خپل آواز دی زمان خپل سوچ دی دا خپل سوچ دی خو زبا تاستا پا خیره که دا ویه ما چه سون کابلیان چی دی او کنزل کری دی نو اینده دا پارا خیال کوی چا تا کنزل مکوی چا تا پاش خلم خوزوی زکا چی پا دی سره دیر زیاد او کچخ کری نو پا خیره که بازستاسو نوالم اجازت تا بل فروگرام دا پارا در لپارا.